سخر په دواړه لاس او ګرۍ سر جامې اغوندي او ختل انور چې وړه غږي او سر یې ببر مردار لاسونه پوزه یې توره په واړه ښځه وځي د کوره پروا نه لري او ګرځي سرتوره چې وړه غږي مخ به یې توري په لوښو کې بیا د مچو زوري چې کمې پکې یو درې څلوري نالتي خلک او د دې په موري ډوډۍ پخه کې او خړی سپوره وي په واړه ښځه وځي د کوره ډوډۍ پخه کې وي نه د خوراک زه ویمه ورته او لور د طلاق پیړه په لاس او خڼې کپاک دا نه ورته د غره خشاک تناره په غاړه او شیرانه سکوره وي په واړه ښځه وځي د کوره زه د په واړو ښځو ویم حل په خپل کاله کې بکې ځان غل چې ننوځي او پټ بکې پل ایل بیا وایي او سورې په زوره وي په واړه ښځه وځي د کوره ایل بیا وایي سورې د لوږې وي که درلمه او خوله دې رامږې شېرګله یاره مه وایه نوره وي په واړه ښځه وځي د کوره بس دی